تهجد لپاسی عبادت کی دانا چې برید تاو کې خو لوی بزرګم ټول خلک وده پراته دي او زه سیمه زه ډېر لوی عبادت گزار یم بلکې ایو امام سے متعلق راضی کنه یو ځل زوی ورته وی چې بابا ته د وخته پاسې انو مام یو شپه پاسو نو پای په چت باندې با پلار به عبادت کو چې پایسو اج تهجد واجب نو بیا ورته وی یو دا ټول خلک خو د پراته دي ادا خلک ته عبادت نه کوي پاسې نه هغه ته بچی ستاره او د کېدل خو دي لا پاسې دل نه ویني د خلکو باندې د ګمان او خو وته قتل اوس په خلکو بدګمانه شروع کړي دا الله نیکان بندگان دای چې د عبادتونه هم کوي او بیا ځان د هر چا نه کمزورې او ګناهګار هم ګڼي او ګوره دا زمون سلسله نه سلسلې د بزرګانو دا کنه نو قادریه شریفه سلسله دا چې دا سلسله کې 313 پیر استغفار دا بسار تهجد کې وای تهجد کې د باغ نه مخ کې وسکه 313 پیری با استغفار وای خاطر قادری دغه معمولات لري رومی وای صبح صادق مرهم کافور دار در بغل صبح صادق مرهم کافور دار در بغل گر علاج زخم عصیام کند بیدار باش وای صبح صادق نه دی کی د ګناونو د زخمونو د پاره مرهم پراته دي گر علاج زخم عصیاک میں کند بیدار باش که توای چې ستا د زخمونو دی روح شي نو سبا کې د شپې اخیری سو کې بپاسي من طلب العلا سهر الليالي بقدر القد تكتسب المعالي کم سړی چې غواړي چې دته د الله اوچت مقام ورکی د بشپوی رونای د بشپی په اخیری سو کې عبادت کوي بلکې زبر ته خبر حکم زمون یو استاد صاحب د زمون د دارالعلوم کراچای ناظم تعلیمات ته ډیر بزرګ او ډیر تکړه استاد شیخ موسی صاحب رحمت الله علیه شاګرد مولانا راحت علی هاشمی سے موږ دا غینه توضیح تلوی ویلا بس پړمبایره چې رادن نشو بس یو خبره یو او هغه زمون د دروس په ډول باندې لیکلي پراته ده هغه بچي علم او تهجد دا لازم او ملزوم دي که چېرې تاسو تهجد نه کوئ دا تصور مه کوئ چې تاسو ته به علم ملاو شي د علم ثمرات الله به درکوي په څه معنې په تهجد باندې دا لازم او ملزوم دي ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا ته د خپل نفس په کنټرول کې راولې نو سبا کې تهجد پکې